قدر منو السلام علیکم مادم یم او دا وخت د زله خبرتي سیل بڑا علم ګدر سیمه کې موجود يم چرته چی د نن اتور زمخ کې وړه بده پیښه شو چې یخشا افریدی او درې کلن ماشوم کم چی په یو بور کې پریوتو او دا غي په حواله باندې اوس ریسکیو اپریشن شروع دی نور ډیټیل په هر ویډیوز کې مونږ درکړي دي خو اوس موجوده مونږ غواړو چې موجوده غو ډیټیلز درکو چې فیصله بیا دا وشو په جرګه کې په مرکه کې د خلکو د عوامو چې دا مونږ ریکور کوو پاغه باندې کار روان دی تر اوسه پورې څومره کار شوی دی آیا دا ټایم نور څومره خلی په دې حواله باندې به مونږ د دغه کیمپ انچارج چې مونږ سره کوم اختیار بادشاه فرید صاحب موجوده دی به مونږ تپوسونه کوو چې آیا په موجوده وخت کې اپریشن په کوم حالاتو کې روان دی او دا به څومره ټایم اخلي په څو ورځو کې به دغه ماشوم باډي چې کومه دا به ریکور شي نو تفصیل درکوو تاسو له اختیار بادشاه صاحب ورته وایه چې په موجوده وخت کې کوم تاسو ریسکی اپریشن روان دی په خپله مانیټر کوي 24 ګنټې اپریشن روان دی څه مشکلات خو پکې نشته بسم الله الرحمن الرحیم ته خو جی لکه څنګه تاسو وویل تقریبا نن اوتم ورځ دو چې ماشوم غورځېدلی په 10 جنوري باندې حادثه شوې وه او دا جی بیا ځکه لکه په تفصیل څه خبره وکړم خیر دی چې هغه دا وه چې لکه د کلي خلکو د کور خلکو دا وویل چې ډیکلیر هم کوو چې بس دا جنازه وشوه دا وفات شوی دی خو بیا په څه عوامي دباو باندې او د سوشل میډیا په دباو باندې مونږ په دا اپریشن شروع کړو برحال 24 ګنټې پوره شوې چې مونږ باقاعده افیشلي اپریشن شروع کړی په دغه 24 ګنټې اپریشن کې مونږ 13 ګز پورې لوندې لوړو اصل کې دا مبالغې نه چا کور اخیستی وو چې 80 ګز و دا خدا نه وي تقریبا دا داسې د 65 نه 70 ګز پورې داسې فاصله ده او په دا کې چې دا کمه په تیزۍ سره مونږ کور روان کړی دی په 24 ګنټې کې 13 میټر لوړو نو امید دی چې 25-7 ورځې کې مونږ لوندې ته ډېډ باډۍ پورې ورسېږو او مونږ داسې کړي چې لوندې د ماشوم کومه ډېډ باډۍ پرته ده اغه نه پوسټ یو 10 فټ فاصله کې مونږ یو د وسپنې پلیټي خیدای پغه پلیټ باندې مونږ د بره مخه مالوچا چول دی پغه باندې د بره مخه بوسه چول دی چې کوم منول کور مونږ شروع کړی دی نو چې کومې خورتي الون د ډېر باډې پورې نه رسیږي ا بډیم کور کړی نو نورم ډېر پتی زی باندې کور روان کړی دی او اپریشن شروع ازي په خپل نگرانی کوم او دا چې بالکل اپنی مدد اپ په ته باندې روانو ته اوسه پوری به زه خبرو کوم چې ګورنمنت مونږ له سکیورټی ورو کړیو ډیسټریک یا ریسکیو 1122 خلکو اغه نه بغیر څوک ډونرز یا ادارا یا داسې خلک مونږ له نه روغلی چې هغه خلکو مونږ سره دلته کو اپریشن کړی وي پرومیس یې کړی وي یا کین ده نه یې کړی وي لکه په کله دا واقعیا وشوا او بیا په سوشل میډیا باندې خبره وایرل شوا نو دې مختلفو علاقو نه او بهر دنیا کې هم پاکستان کې دننه هم خلکو ویل چې مونږ یې روبوسو او مونږ دومره کروڑونو روپۍ سره لګو داسې لګو آیا هغه کوم خلک دی اپریشن خصوصا کې روان دي باډي ریکور کیږي هغه طرف نه سدا سه مرسته نه دی روانه هغه نه سره روتینا ز یقیني خبره ته کوم ز په خپل خلکو کریټیسایز کوم په خبره باندې چې ته په دا حق کې چې بس دا جنازه شوی دو او داسې خلک نه ولیدل تاسو په خپل وخت چې هغه چې ز ګوردا خرڅوم بلکې سو چې ز کور کو غزونه خرڅوم بلکې سو چې مونږه کروڑ روپے وخلو بل ول چې مونږه 1 ارب روپے وخلو یقینو کو چې کروڑ و ارب و لاکھ روپے نه څوک روغلی دي نه چا دې هیلپ نه ویلي نه چا دې مدد نه ویلي او سوشل میډیا باندې خلکو ټیک ټاکر او روغلل ویډیو جوړ کړه یو منفی تاثر یې جوړ کو او منفی تاثر دومره حد پر لوړو چې په خلکو کې خبره مشهوره شو چې دا اپریشن یو کابینه کوي مطلب سپایي کوي مو خلکو ته دا خبره وکړه دا اپریشن دی یو کابینه نه دی یو خاندان نه دی یو فیملی نه دی ټول فریدو کوم مشترکه اپریشن دی په دا کې ټول سیاسي جماعتونه دي مذهبي جماعتونه دي سوشل خلطی پکې د معاشري اړه طبقه خلطی پکې او چې کوم دی بهر نه کم شي وو او چا کوم خبره کوله چې مونږ به دا وکړو هغه دې مونږ سمې درته وایي چې موجوده مونږ غوړو چې د اپریشن کامیاب شي وړاندې دې مو هم خواهش ته همداسې به ته خواهش وي چې دا مونږ د باډي ریکور کو او دا کوم دا وخت مونږ څومره کتون کې مونږ ویني د هر ودا خواهش ته چې دا باډي ریکور شي کومې داسې ستونزې دي چې هغه ستونزې مطلب د غیر غوښتنه مونږ وکړو چې هغه ستونزې کې کمای راشي د عوامو نه غوښتنه وکړه څنګه تاول چې حکومت طرف نه خو مونږ لا هیڅ قسمه سہولیات یا فیسیلیټیز نه چې تب فند په مند کې نه چې د مشندري په مند کې به هیڅ نشته آیا مونږ د کوم غوښتنه دو یا کوم کمی دي یا کوم مشکلات دي چې هغه په ګوته کو دغه کتون کوله چې موږ سره مرسته وشي مونږ جی لکه دا وسه پوری چې کوم خلګي دا ولنټیر دي صحیح بالکل لیلا فیلا کور کوي خو مونږ بیا مو ول چې لکه دالې بر دي دا مونږ داسې نه پریګدو مونږ یو مطالبه دا و چې د جنریټر مسلسل کنټینیولی لګیدل دی دلته بجلی له نن تل شوې دي مونږ چې کم سه کم دی واوډه ولا مونږ له کې بجلی روکی پیندو شپه ګورو زلا مونږ به خپل جنریټر د پېټرول ډیزل به بچت شي وا خبره دوم نمبر خبره دا و چې پروفیشنل خالتي هغه مومن چې دي
هغه په 24 غنټه کې ډیر کور د موږ د خلکو مقابله کې کولای شي. هغه دا پروفیشن دی، دای پېښه دی، هغه خلکو سره څو کړه بیتو کې موږ رابطه کړی په خپل مرغ وخت دی. نور دا چې بجلی پرووایډ شي یا دلتا مثال په تور یو امبولانس پرووایډ کی څه د سبا د مرغ ونه شي، نور موږ ان شاء الله تعالی چې په 24 غنټه کې چې څومره کولو کو زه دومره مطمئن يم چې په 600 ورځې کې به موږ ان شاء الله خوشخبری خلکو ته راو چې موږ ډېډ بډې ته ورسېدو، موږ په کفن کې بند کو، موږ په صندوق کې بند کو، موږ بل جنو زو کړه او په خیرات سم دفن کړو ان شاء الله. جی قدرمن ډېر شکریا. ډېر مننه جی. جی قدرمن تاسو ور به دل دي اختیار بادشاہ نه چې غوي ول په خپل خبرو کې چې موږ لا په موجوده وخت کې لګ دي افرادي قوت کمای دي چې داسې کسان چې هغه کودای کول شي او په ایکسپورت وی په کور چې هغه راشي او موږ سره په کار کې برخه واخلي. نور دوی ول چې کار بالکل سموثلی روان دي، ان شاء الله چې په 15 شپې کې ځکه به اپریشن مکمل شي او د یخیا کوم مشوم د غلاش په ریکور شي او باقاعده به جنازه کیږي. خو په دغه ځکه زه یو خراج تحسین پېښ کوم، یو خلک ولا کم چې پدا کې لګیا دي او هغه به کار کوي، اپ کې ډریل باندې کار کوي، هغه پکې پک پک کوډاله باندې کار کوي. اصل هیروز اصل چې کوم سٹارز دي د هغه دي او یو ځل بیا زه یو خراج تحسین وی هم پېښ کوم او دغه نه لوا څومره هم چې کېدلی شي څومره د مو خلک دغه ویډیو ګوري هغه په کوم ملک دی په کوم ځای کې هم دی، نو هغه دی برای کرمه دوه سره دی مالی مرستو دی پوره انچارج چې کوم دی دوی اختیار بادشاہ دی کیمپ انچارج دی اپریشن انچارج دی براه راست را بیتاو سره کو په داسې ایس کیس مده سي خبر نشته چیرې زبه دومره مرسته وکم زبه دومره براه راست رسو دی اختیار بادشاہ سره ملوي کو او دغه خلک دغه ځوانان دغه سٹارز او دا هیروز چې کوم په کوي کې لګیا دی کور کوي دا ټیک ټاک فسیلیټیټ کو ایمونګ یو بیا هم غوښتنه دوم دغه دی بل پروګرام پر خادم افرید اور کوئی اجازت دی الله پامه.